इदरीस त 4 सदी दे ژوندې دې اوسي شیخ صاحب इदरीस त 4 सदी दे محدث کبیر دے او بدرس کیے کمال دے دانور میں دانڑے پو افق پورتا بے مثال دے تیری دا جہالت سیری عرضے کی بل مشال دے کراچی شی دورا یا دا اختر دا میاش ہلال دے دا دے دور امام دا احادیث قال و حال دے دا دے دور پشیوخ کے بے مثل شان لال دے دا دے دور پشیوخ کے بے مثل شان لال دے رام بیل دیکھ چامبیل رام بیل دیکھ چامبیل کرے خان گل تبابو نے دے ژوندې دې اوسي شیخ صاحب इदरीس त 4 सदी دے ژوندې دې اوسي شیخ صاحب इदरीس त 4 सदी دے خایس زمن د دیوبند ثانی حقانی دے ژوندې دې اوسي شیخ صاحب इदरीس त 4 सदी दे ژوندې دې اوسي شیخ صاحب इदरीس